یه قرص سونه یک میری قرص بات سنو پاکستان من که اول ورطا سلام ور لگم خان صاحب السلام علیکم سلام قبول و منظور کا زب استاسا خصوصی ملاوی دل کوم ازکه چه دیر می ارمان دیو دا ارمان بکورا کوم او زب استا خوال ضروری در زمان او ملاوی گو با نورو تسایو خان صاحب وس خبر دادا کنه خان صاحب چې صرف دا مونږ په لونه کې او خان دی چې دا درې شي نو مونږ به لکه خوشحالۍ طرف ته روان شو او اوس دې لبیله کار وکړه مړه بس خوشحالي به په وکړو ځکه چې اوس داسې م د مرغوټ نه رانیولی دی او زمونږ تپوس ته کولی شي خان صاحب زنده آباد او خبره دا ده چې داسې نور هم پسې راګیر که چې ور ټاک درنه ونه وای خپه درنه ونه ټاک د دې مینې لپاره څه ویل غواړم چې راغلی دی خان صاحب دا کم خلکو چې لکه مثال کې زموږ نه دا غلاګانې کلي که نه او دا ډاکې والي دي که نه د غریبانانو نه زه وایم خان صاحب چې ته دغه ته ووایه د وزیر اعلی ته چې دا خو دې د مرغوټ نه راونیسي او اوس یې مکمل ختم دی چې بیا دا لانجې کونجې پپه راکړې مونږ سره به په پارټۍ کښې غل سړی نه او مونږ سره په پارټۍ کښې غله خلک نه چلېږي مونږ دا وایو چې مونږ سره پښتانه چلېږي او خبره دا ده چې غل مونږ پیدون نه دی داسې وه زمونږ د پارټۍ نوم دی پاک او زمونږ چې کوم دی دې ته مړې متعلق دې څه خیال دی چې دا څه پوزیشن دی او د نواز شریف به څه کېږي نو ته په دې غه واچوه که نه په دې پانامه کښې څومره حساب کړی دی بس ورته ووایه چې د دې غریبانانو دا خوله چې کومه ده چې دا رابر کړي او دا غریبانان کې یو څه دغه وشي که نه که ام پي ایم نی صاحب زه دا غواړمه که نه وایه که نه ښه په زه دا غواړمه چې د دې غریبانانو دا خوله چې کوم ده دا رابر کړي نو لکه زه دا غواړمه چې لکه مونږ به خوشحاله هم شو او لکه اوس خبره دا ده چې دغه چل وشي نو مونږ به ډېر خوشحاله شو او مثال دې څنګه دا لکه د ده مثال چې کوم دی نو دا د بانګې دی نو خبره دا ده چې په بله ورځ مې ولوي یوه ویډې وکته نو هغه بس بانګي راپاره کړی دی او چغې وایي چې خلاص مې کوي نو خلاص به شي که نه به شي نه خلاصېږي وروره اوس مونږ د مرغوټ نه رانیولی دی وروره او چېرته به ځان خلاصوي لکه قرباني به یې کېږي قرباني به یې کېږي او چې لږ ګزاره ورسره نه کوي جلد خانه چې لږ ګزاره ورسره وکړي یاره ګزاره نه کېږي ګزاره په ورسره نه کېږي لکه مونږ سه ګزاره نه دی کړی مونږ به ورسره څه ګزاره وکړو پینه راځه جو بل څه جلد خانه قرباني کېږي به نه هغه د دغه خبره سرمن و هغه د دغه خبره او هغه دا دغه کړی و جواب یې کړی و وروره ما له دا د واړه اختر دا سرسی ګانې راولېږي دا چا دا نواز شریف دا څه وایې چې غریب شوی یم او د روپۍ درک را څه نه لګي او دا د غټ اختر دا څرمنې نه دي دام ډله راولېږي غربونه یې وهلي دي اوس وایي چې درک نه دي لګي ما تا غونډ پاکستان غرق او تبا کړی تا له څوک پنځه روپۍ هم نه شي درکولی وروره دا خبره دا ده چې دا ډېر عزتمند سړی دی ځکه چې زمونږ غریبانانو یې تپوس وکړو دلته مونږ سره ملاقات وکړو دونه راغی نو مونږ به د دې شکریا ادا کړو
الله تعالی دې دې نه نور عزت ورکړي ځکه چې دونه مونږ د چاسي خو مونږ غریبانه خلک یو حکم منه دې حاضر شو ځای دې سره حاضر او خبره ده چې دونه زری وکړه خدای دې سخو دې خدای دې دا راتګ به ایمان پاتل کې ورته روان الیکشن کې څه ته بودريږي منه سره ټکې کیه ته کم سره ته بودريږي ته زدا غواړم چې دا کم مرګري په حال دې دا پاشي زدا غواړم کنه چې دا کم مرګري چې په کم حال دې کنه چې دا کامیاب شي کنه لکه تاسو خوښته چې دا نو درې یارا مخه را تخلق ویل او سارین مې چې مشوره به پکاو جره مشوره به پکاو بچا مقابله ته ودرې سارین یې